وای دازیم چې پوران جمعات کې هم پالم اسلام دازیم چې پوران جمعات کې هم پالم اسلام دا تیج په خله د کلمې زړه کې رام رام دازیم چې سرو وینو کې مې کړه د ناکام دا تیج غلام ابن غلام ابن غلام نو زما غوندې به وګرځې بې پلاره او بې موره د خولې ته خو د ګوره دا ځیم چې په خپل مرګ چرته مرمه نه قتلېږم دا ځیم چې په خپل مرګ چرته نه مرمه قتلېږم دا ځیم چې بم چویزي لوخړو ته ګډېږم دا ځیم چې مجبور یم خو نه خر شوم نه خرڅېږم دا ځیم چې سوځېږمه نو تاسو ته بلېږم دا تی چې په ډک لاهور کې هم ګرځې یریږي دا تی چې ډز واورې نو د مور خوا کې پټېږي دا تی چې ایمان دې نشته کاڼو ته ټیټېږي دا تی چې په خور دې نهسه کار شته نه شرمېږي راځه لکه زما به ژوندی ووځې د اوره دې خولې ته خو دې ګوره یو لاش دې چرته وړی چې نخ پی وي نه سر وي یو لاش دې چرته وړی چې نخ پی وي نه سر وي یو داسې رور دی مړ دی چې هر ځای پر هر وي یتیم دې شته چې پلار یې په کټ ځي سبا اختر وي لرې داسې ماشوم چې در په در خاورې په سر وي په ټوله ادیره کې د یو قبر د شهید شته په ما چې کوم یزید دی ستا په سر هغه یزید شته یا زه شهید خو پرېږده یو سړی در کې غازي شته یو دا خو راته ووایه چې سور دې په تندي شته په کټ دې چرته ناست ره د غم نه مور شم ګوره دې خولې ته خو دې ګوره لږ سوچ خو د دې کلي واکدارانو ته پکار دی لږ سوچ خو د دې کلي واکدارانو ته پکار دی چې حق په حقیقت کې حقدارانو ته پکار دی ټوټې ټوټې ځوانانو ته پکار دی دا حق د باجوړ د دې ماشومې ګلالۍ دی چې ستا د کور انصاف ته یې مخ خړ کړو هم یې پړ کړو سرکاره د دې سوال جواب پیدا کړه دا چې وایي چې چا راته پلار مړ کړو خلکه چا راته پلار مړ کړو نو په ټي وي مزمت کوي بیا خاندې ادم خوره دې خولې ته خو دې ګوره زما په سر خو ستا غوندې ژوندي ګرځي پنجاب کې زما په سر خو ستا غوندې ژوندي ګرځي پنجاب کې ته ګرځې په ثواب کې چې زه ګرځم په عذاب کې ما مه یادوه ما خو دې ساتلی ټول وطن دی ستا شال ځکه په سر دی چې په سر زما کفن دی ستا سر ځکه اوچت دی چې الوتې زما سر دی ستا شنه جنډه زما د پښتنې د لور صادر دی ستا ځکه عمر ډېر دی چې زه نه رسم ځوانۍ ته زه کټ کې ځم ستا لور خو ځکه وخته ډولۍ ته نو بنګړي دې ځکه شته چې زما لاسو کې زنځیر دی ته خوري ځکه برګر چې ما مات کړی د ملا تیر دی تمغې ته ځکه اخلی چې غدار علي وزیر دی چې ما درته کشمیر کو نو تا ووایي چې کشمیر دی خبرې ته د دیرش کالو د سپي د غم د زوره نو دې خولې ته خو دې ګوره چې زه درسره نه یم ته به دا تیاري سبا کړې چې زه درسره نه یم ته به دا تیاري سبا کړې چې زه درسره نه یم دغه بوج به ته په شا کړې چې زه توربیله بنده کړم لاهور کې به رڼا کړې پنجاب کې به یو کس د باچا خان غوندې پیدا کړي زما پریکړې سر خو ستا د کشري خور ګوډۍ ده زما پریکړې سر خو ستا د کشري خور ګوډۍ ده زما د زلمی کټ خو ستا د مشر رور ډولۍ ده زما سر کې ګولۍ خو ستا د سر د درد ګولۍ ده زما د منګورې زمرد خو ستا روټۍ ده نرتوب پتا کې چرته دی چې تیره دي شي سپوره او دې خولې ته خو دې ګوره تا وخوړو وطن په لپو ما درته تیار کړو تا وخوړو وطن په لپو ما درته تیار کړو ته هله جنتی شوې چې ما خپل ځان ګناهګار کړو او دا غلطي منم چې باچا خان ما هم په دار کړو
تا یو زلی غدار کرو ما پنزوز زلی غدار کرو او دا غلطی منم چه پزان نیم که پزان شم او دا غلطی منم چه روان نیم که روان شم دا جبر قلاغان با دی خپو تا سلامی کرم تور مخیرن جیده با دی پختو تا سلامی کرم بیا وایم بیا واورا بیا هم واورا چی رورا دی خلی تا خود گورا زما وینی ارزان دی نستا شراب ارزان دی زما وینی ارزان دی نستا شراب ارزان دی زما بچی خیرن دی تا تزک بچی گران دی زما مور لیوانی دا نستا مور زک بیگم دا زما خور بیسری دا نستا مور زک میدم دا زما رور داد پروت تی نستا رور زک جونده دی زما پلار غم خوړل دی ستا پلار زکه زلمی دی دا غوري شاهین تو او شاهین تری زما اعزاز دی خوله ستا خوزی منم خو دا آواز زما آواز دی ستا لور چرته په تا باندې پریوتي ده سرتوره دې خولې ته خو دې ګوره او که زه درته بربند شوم ټول نظام به دې لتاړو وي که زه درته بربند شوم ټول نظام به دل اتاړ وي چې زه پکې خرڅ نشم ستا د جنگ بازار به شاړ وي که ما په سر لاس کېښودو ډالر به دې ولاړ وي که ما ووي چې بس نو دغه هر څه به دې لاړ وي په کلب کې د رنګینې شپې رڼا پسې بړون شي چکله کې د کنجرۍ د لور ګډا پسې بړون شي د بل چانا د خپلې خولې مسکا پسې بړون شي وطن څه چې د دې وطن بقا پسې بړون شي کاسه به دې پرته وي په ټیبل باندې نسکوره دې خولې ته خو دې ګوره نو دعا کوه منظر ته چې لا خپل کلي کې سپک دی دعا کوه منظر ته چې لا خپل کلي کې سپک دی دعا کوه منظر ته چې لا ځان نه ویني ورک دی کما خپل باچا خان ته باچا خان وې نو واوره غاصبه که یو ظلم ځان ته ځان وې نو واوره دا تخت هم زما دی دا کرسۍ دی هم زما ده خمبی دی هم زما دی دا روټۍ دی هم زما ده پړاو به مې یو ځل بیا اچولی وي ملتان کې راجا او رنجیتې به لنګ راکاږي په میدان کې که زه لکه د باز د مارګلۍ نه را روان شوم که زه لکه زمری په غړم را پاسېدم ګویان شوم شاهینه نه به تی نه به ستا دغه پرواز وي او نه به په فضا کې د کارغه سپېره آواز وي د اوسپنې غرور به دې په لاسو کې رامات کړم چې زه درته محبوط شم تا به ځان ته سومنات کړم کتی به شي چې زه تر کوره ځم که ته تر کوره دې خولې ته خو دې ګوره او زما غوندې به وګرځې بې پلاره او بې موره دې خولې ته خو دې ګوره ډېره مننه ډېره مننه